بسم الله الرحمن الرحیم. ټوټل کتونکو ته السلام علیکم. امید دی ښه به نن ټاپک چې کوم دی هغه زموږ سره ټایپ 4 دی. دې نه مخکې ما یو درې ټایپ ډسکس کړي. ټایپ 4 کې موږ څه چل کوو، مطلب ریډیوسیبل اکویشن دی. هغه صحیح ده چې کله زموږ سره ایکسپوننشل اکویشن راشي، څه شی ایکسپوننشل، او دلته ریډیوسیبل اکویشن ټایپ 4 دی. ریډیوسیبل اکویشن ټاپک دی، صحیح ده. ایک نمبر تاسو وپېژنئ ایکسپوننشل اکویشن څه ته وایي. هر هغه اکویشن دا ډیفینیشن شو، د اکویشن which contain the term in the form of a to power x where a is greater than 0 but a not equal to 1. صحیح ده. هر هغه اکویشن چې باید کې زموږ سره دا ټرم موجود وي a to power x څه کانسټنټ او په کانسټنټ باندې د پاسه ویریبل، نو داسې قسمه اکویشن ته موږ څه وایو، ایکسپوننشل اکویشن ورته وایو. لکه فار ایگزامپل زه تاسو ته یو اکویشن، زما مطلب دا دی داسې قسمه اکویشن به څنګه سال کوو. لکه فار ایگزامپل زه تاسو ته یو اکویشن اخلم ایگزامپل په ذریعه باندې چې 4 او پرس کې 4 ډاټ او دلته اخلم 3 to power 2x minus 5 dot 3 to power x plus 1 is equal to 0. صحیح ده. که تاسو سوچ وکړئ a پکې څه شی دی، a پکې ایک نمبر خبره ده چې اکویشن چې باید کې a to power x په موجود وي، خو اله چې دا کنډیشن سټیسفاید کیږي چې a greater than 0، نو که a په ځای کې 3 دی greater than 0 دی، صحیح ده. a not equal to 1 نو 3 not equal to 1 دی. کلیر ده خبره. نو داسې اکویشن ته به زه ایکسپوننشل اکویشن وایم. نو داسې قسمه اکویشن به زه څنګه سال کوم، نو دا یو اکویشن دی او دا زه تاسو ته سال کوم. نو څنګه به سال کوم، ما تاسو ته مخکې یو ویډیو جوړه کړې وه، هغه کې ما تاسو ته ویلي چې دا کم ایکسپوننشل پارټي دا به د سبل ویریبل برابر تاسو اخلئ، د وای یا د ایکس یا د سمثینګ. نو زه چې لیټ فرض کې ایکسپوننشل پام په دې کې اوس شي د 3 to power x دی. ها 2 پکې هول سکویر دی، خو یاد ساتئ چې کله پاور د پاسه پاور زموږ سره راشي a to power m راشي، په ده باندې n راشي، دا د یو بل سره ضرب خوري، نو موږ یې داسې لیکو a to power mn. نو اصل کې دا 2 په 3 to power x هول سکویر دی. دا اکویشن زه داسې لیکلی شم چې 4 ډاټ 3 to power x square minus 5 dot 3 to power x plus 1 is equal to 0. نو ما تاسو ته ویلو چې همیشه به ایکسپوننشل پارټ سبسټیټیوټ کوئ چې لیټ y به برابر شي زموږ سره 3 to power x، دا راوړئ دلته پوټ کړئ، نو زموږ سره برابر شي د 4 y او د بره به پرې راشي سکویر ماینس 5 y پلس 1 is equal to 0. دا به زما سره راشي 4 y سکویر ماینس 5 y پلس 1 is equal to 0. که تاسو سوچ وکړئ یو کوادرټیک اکویشن ته ریډیوس شو او دا تاسو سال کولی شئ، ویری ایزي دی. 5 سکویر او دا داسې ولیکئ ماینس 4y ماینس y پلس 1 is equal to 0. صحیح ده. په فیکټرایزیشن میتھډ باندې کېږي. الریډي ما په فیکټرایزیشن ویډیو جوړه کړل، که زه ویډیو کې ایکسپلین کوم نو ویډیو به ډېره لنډي کېږي. چې دا مې به داسې دوه پارټ کې سپلیټ کړو چې واپس جمع کړم، دا ترې راشي د پروډکټ نه سیډونو ضرب راشي. نو که تاسو ماینس 4y ماینس y ضرب کې سیډونو ضرب ترې راځي، واپس جمع کې ماینس 5y ترې راځي. په دې لاولني کې 4 کامن دی، y پکې کامن دی، نو y او دلته به ماینس 1 پاتې شي. په دې کې صرف ماینس 1 کامن دی، نو y ماینس 1 is equal to 0. y minus 1 او دلته به راسره راشي 4y minus 1 is equal to 0. نو که تاسو سوچ وکئ د دواړو پروډکټ 0 دی، زه به دې ځای ته ولیکم نو یو 0 دی یا بل 0 دی، نو y minus 1 is equal to 0 r او دلته به راسره راشي 4y minus 1 is equal to 0. نو دنه به y برابر شي د چا د 1 او د دنه به زموږ سره 4y برابر شي د 1 او د دنه به y برابر شي د 1 over 4. صحیح ده. که تاسو سوچ وکئ y زه روټ د چا معلومم، د x معلومم، د y نه معلومم، نو y د چا برابر دی 3 to power x. نو دې y په ځای به ولیکم 3 to power x is equal to 1. صحیح ده. او دلته به دا y زه داسې لیکلی شم چې 1 over او دا پور لیکم د 2 سکویر. صحیح ده. دا به زما سره برابر شي 3 to power x is equal to دا زه لیکم 3 to power 0. 3 to power 0 هغه د 1 برابري، دا به زما سره راشي y به راسره برابر شي دا 2 بره بولئ، دا به راشي 2 to power minus 2
او دلته وګورئ y ریپلیس کوي په 3 to power x is equal to دا به زما سره راشي 2 minus square. ښه اوس که تاسو وګورئ دا equality به کله true هله به true چې کله دا x زموږ سره د 0 برابر وي. basis same دی power will be same implies that x به برابر شي د 0. اوس دلته به زموږ سره x د څه برابر وي. اوس زه داسې چل کوم د دنه د x ویلیو معلومه مې نو که تاسو سوچ وکئ په دې ځای کې مالا د x ویلیو معلومول غواړي او دلته بیس سیز ډفرنټ دی صحیح ده نو زه دواړه طرف ته لاګ اپلای کوم نو لاګ او دلته به راسره راشي 3 to power x is equal to دلته به راسره راشي لاګ 2 to power minus 2 او تاسو ته پته ده د یو پراپرټۍ هغه پراپرټي څه ده چې د لاګ یو پراپرټي ده چې لاګ m to the power n at the base a دا برابر یې دا پاور ته مخکې راځي د n log m at the base a صحیح ده دغه قصه په یوز کوي نو x به مخکې راشي او دا به راسره برابر شي د log 3 is equal to minus 2 log 2 نو دا log 3 ته هلته په ډیویژن نه بوځئ دواړه طرف ته په log 3 ډیوایډ کړئ نو x به زما سره برابر شي د minus 2 log 2 divided by د log 3 نو د x ویلیو یا 0 ده یا تاسو log 2 ویلیو په کلکولیټر معلوم کړئ د log 3 هغه په دې ډیوایډ کړئ د minus 2 سره ضرب کړئ نو د x بله ویلیو بر سره راوځي زموږ سره د x ویلیوز دا شو یا زه فرض کې ستاسو د کتاب نه یو اگزامپل 2 اخلم ستاسو یو بوکس چې کوم اگزامپل دی اگزامپل 2 ها ستاسو بوک یو اگزامپل سال کړل چې 4.2 to power x minus 10.2 to power x plus 4 is equal to 0 صحیح ده دا قسمه دا به څنګه سال کوو نو دلته که تاسو سوچ وکئ exponential solution کې به تاسو ولیکئ solution دا زه لیکلی شم 4.2 to power x square minus 10.2 to power x plus 4 is equal to 0 نو تاسو let کوئ let y is equal to 2 to power x y دلته پوټ کوئ دا به ما سره برابر شي 4 y او دا سکویر په خپل ځای نو y سکویر وشي minus 10 y plus 4 is equal to 0 که تاسو سوچ وکئ دا یو quadratic equation نه په فیکټرایزیشن کېږي 4 4 16 y سکویر او دا ولیکئ minus 8 y minus 2 y دا به زما سره برابر شي د 4 y سکویر minus 8 y minus 2y plus 4 is equal to 0 نو که تاسو په دې لاولني کې سوچ وکئ 4y پکې کامن دی او دا به راسره راشي y minus دلته به 2 پاتې شي په دې دواړو کې minus 2 کامن دی نو دا به راسره برابر شي د y minus 2 is equal to 0 صحیح ده ښه که تاسو سوچ وکئ په دې دواړو کې y minus 2 کامن دی دا ترې رابار کوئ نو y minus 2 او دلته به راسره پاتې شي 4y minus 2 is equal to 0 کلیر که تاسو سوچ وکئ د دواړو پراډکټ 0 دی نو مطلب دا 0 دی یا دا بل 0 دی نو y minus 2 is equal to 0 r او دا به راسره راشي 4y minus 2 is equal to 0 نو دا به زما سره برابر شي دا به زما سره برابر شي y به د دې نه زموږ سره برابر شي د 2 د فرست نمبر y زما سره برابر شي د 2r د دې بل نه برابر شي د 4y is equal to 2 دغه 2 مې وړاندې شفټ کړو دلته هم په 4 ډیوایډ کړئ په دې ځای کې دا دواړه به یو بل کینسل کړي y به برابر شي د 2 1 ځا 2 2 2 ځا 4 که تاسو سوچ وکئ زه y نه معلومم زه x معلومم نو y برابر دی د 2 to power x ریپلیس کوي تاسو به لیکئ په پیپر کې چې ریپلیس y by 2 to power x is equal to 2 په دې باندې پاسه پاور 1 دی دا خبره یاد ساتئ دا ایکویشن به اله ټرو چې کله x د 1 برابري otherwise دا به نه ټرو صحیح ده بیس سیم دی پاور will be same implies that د دنه به د x ویلیو 1 برابر شي دغسې د دنه به y زما سره د څه برابر دی هغه برابر دی د 2 to power x او دا 2 زه بره بوځم نو پاور به څه شي ماینس نو پاور سیم ساري بیسس سیم پاور will be same implies that x به برابر شي د -1 نو سالوشن سیټ کې زما سره دوه ویلیوګانې را دي سالوشن سیټ زما سره راغی is equal to -1 او 1 صحیح ده دغسې فار ایگزامپل زه تاسو د بوک بل یو ایگزامپل هم تاسو ته سال کوم که چېرته سال کلی چې تاسو پرې ښه پوه شئ ښه د بل یو ایگزامپل سال کړلی او هغه دا دی چې
ها دا بل یو اگزامپل دا به څنګه سال کوو نو لاول که تاسو سوچ وکئ په ده باندې د پاسه دا پاور جمع شوي دي صحیح نو چې کله بیسس سیمي پاور مونږ جمع کوو دا داسې لیکمې چې 2 to power 2 dot 2 to power x بیسس سیم نو پاور جمع کیږي واپس هغه راځي دلته به راشي 2 to power 2 dot او 2 to power minus x is equal to 10 که تاسو سوچ وکئ دا لږ نور سمپل کئ نو یا فرض کې هغه 2 to power 2 نو زموږ سره 4 ډاټ او دا راځي 2 to power x پلس دا راځي 4 ډاټ 2 to power minus x او minus 10 دا 10 مې دې خوا شفټ کو is equal to 0 دلته 1 نمبر نوم ورکئ زم فرض کې let y برابر شو د څه شي د 2 to power x صحیح نه اوس که تاسو سوچ وکئ په دې ځای کې دته خو مې وای وایه خو په دې ځای کې چې کوم دی 2 to power minus x ویلی هم پکار ده نو په ده باندې د پاسه minus 1 پاور پکار دی نو په دواړو به minus 1 پاور د پاسه واخلم y to power minus 1 is equal to 2 to power x to power minus 1 دا پاور د پاور څه ضرب خوري نو minus 1 چې د x څه ضرب وخوري څه به راشي 2 to power minus x نو د ده په ځای باندې به پوټ کوم څه شي y to power minus 1 یا دا تاسو د سیم لیکلی شئ چې implies that y to power minus 1 دا y کته راولئ نو 1 ور y دا دواړه یوه خبره ده دا برابر شي 2 to power minus x دا ویلیوز راوړئ دلته پوټ کړئ نو دا برابر شي 4 ډاټ د ده په ځای به څه ویلیو کیدی y ویلیو کیدی پلس 4 ډاټ د ده په ځای به 1 ور y ویلیو کیدی minus 10 is equal to 0 که تاسو سوچ وکئ دې ته زما سره LCM y دی نو زه به y LCM د دې غوڼ واخلم د ده لاندې 1 دی د ده لاندې 1 دی نو چې y زه LCM واخلم y تاسو په 1 ډیوایډ کوئ y راځي y د څه ضرب کوئ نو دا به راسره راشي 4y سکویر دا y تاسو دلته په y ډیوایډ کوئ 1 راځي 1 چې د 4 څه ضرب شي څه به راشي 4 به راشي ماینس y په 1 ډیوایډ کوئ y راځي y چې د څه ضرب وخوري نو 10y is equal to 0 تاسو دواړه طرف ته y ضرب کوئ دې طرف ته y ضرب کوئ او هغه طرف ته y ضرب کوئ نو دا دواړه به یو بل کینسل کړي او 0 چې د څه ضرب وخوري 0 به شي دا به زما سره نیکسټ برابر شي د 4y سکویر صحیح ده زما سره برابر شي د 4y سکویر minus 10y plus 4 is equal to 0 حقا سیکویشن دی څنګه چې مخکې سال کو minus 8y minus 2y ولیکئ 4y سکویر minus 8y minus 2y plus 4 is equal to 0 دا مې مخکې ایکسپلین کو چې څنګه سیډونو ضرب او واپس جمع کوي دا ترې راځي دکې 4y کامن دی نو y minus 2 minus 2 ترې را کامن کوي y minus 2 is equal to 0 نو y minus 2 په دواړو کې کامن دی y minus 2 او دلته به راشي 4y minus 2 is equal to 0 نو y minus 2 is equal to 0 r دا به راسره راشي 4y minus 2 is equal to 0 نو دې نه به برابر شي y د 2 او دې نه به 4y به زما سره برابر شي 2 وړاندې شفټ کوي دلته هم په 4 ډیوایډ کوي په دې کې دا دواړه به یو بل کینسل کړي نو y به برابر شي 2 1 2 2 2 4 نو 1 over 2 صحیح ده ها y د څه برابر دی y برابر دی زما سره 2 to power x دا به راسره برابر شي 2 to power x is equal to 2 to power 1 زه لیکلی شم په څه پاور نه په هغه پاور 1 نو base same power will be same نو implies that x به برابر شي د 1 او دلته به دا زه ولیکم د y په ځای 2 to power x او دا چې زه برابرولم 2 to power minus 1 نو دلته به x زما سره د 1 برابر شو او implies that په دې ځای کې به x زما سره د minus 1 برابر شي نو solution set به راشي minus 1 او again plus 1 صحیح ده نو I hope تاسو به په دې پوه شوي یئ که چاته په دې کې څه پرابلم وي نو هغه زما نه په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ thank you for watching